افغانستان کرکټ ملي لوبډلې خپل دوه مهم لوبغاړي له لاسه ورکړل. د بشپړ خبر لپاره ویډیو راسره پایه پورې وګورئ. د دوه لوبغاړي په داسې وخت کې له لاسه ورکړل چې افغانستان کرکټ ملي لوبډله نن ماښام 6:30 بجې د هندوستان کرکټ ملي لوبډلې په وړاندې د سیالۍ ډګر ته ښکته کیږي. د کرکټ مینهوالو، د افغانستان د وروتو پچونې طلایي مثلث یو مهم غړی هم په دې دوه لوبغاړو کې شامل دی. کله چې اظهر افغان لوبډله استعفا ورکړه او د نوموړي په ځای چې شرف الدین اشرف لوبډله کې شامل شو، زه حیران شوم چې ولې فضل الحق فاروقي ته چانس ورنه کول شو. خو کله مو چې معلومات ترلاسه کړه چې د افغانستان د وروتو پچونې د طلایي مثلث مهم غړی مجیب الرحمان ټپي دی، موږ هم خوښ شو چې د نوموړي ځای شرف الدین اشرف ته وسپارل شو، ځکه افغانستان کرکټ لوبډله په شل اوریز نړیوال جام کې د وروتو پچونې طلایي مثلث لري. یاد مثلث باید هیڅکله نیمګړی نه شي. اوس به شرف الدین اشرف د یاد مثلث مهم غړی وي. بل لوبغاړی بیا رحمان الله ګربز دی. تر اوسه پورې معلومه نه ده چې رحمان الله ګربز په ځای په نننۍ سیالۍ کې څوک ولوبېږي. ممکن عثمان غنی او یا هم حشمت شهیدي ته چانس ورکول شي، خو زه حیران دی ته یم چې د دوه لوبغاړي په کوم اساس لوبېږي. د دواړو لوبغاړو ته ولې کرکټ بورډ په تمریناتي سیالیو کې چانس ورنه کړلو؟ موږ خو بار بار د کرکټ بورډ غوښتنې کړې وه چې تمریناتي سیالۍ د همدې لپاره وي ترڅو ټول لوبغاړي پکې ولوبېږي. هر هغه لوبغاړی چې ښه ځلېږي هغه ته باید چانس ورکول شي. د کرکټ مینهوالو، تاسو په نننۍ سیالۍ کې باید چا ته چانس ورکول شي؟ خپل نظر سره په کمنټ کې شریک کړئ. د کرکټ د جالب او کره معلومات ترلاسه کولو لپاره افغان کرکټ اپډیټ چینل سره اوسئ. افغان کرکټ اپډیټ چینل تل هڅه کوي تر څو تاسو ته کرو دقیق معلومات تر نورو مخکې نشر ته وسپاري.